ان الدين عند الله الاسلام وما اختلف الذين اوتوا الكتاب الا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ومن يكفر بآيات الله فان الله سريع الحساب. اس اللہ تعالی دغه مخکنی آیاتونو کې خو د انسان مرغوبات ذکر کړل چې دا تاسو خو وخت دی. اوس الله تعالی خپل خوخه هغه ذکر کړي. زما خوخ په دینونو کې دین اسلام دی. دې تراشه چې د دې په عوض کې د لزه د هغې نه بهتر در کم چې د هغې بیان وسره وش. ان الدین یقینا چې پسندیده دین یقینا چې خوخ دین عند الله الله پاک تا الاسلام دین اسلام دی. ومختلف الذين اوتوا الكتاب او اختلاف نه کړي هغه خلکو چې ورکړی شوی ورته کتاب دی الا من بعد مگر رستو داغ نه جاءهم العلم چې راغلي دي ته معلومات د وحي دي. نو چې په وحي سره ورته معلومات وشو چې دا دین اسلام حق دی نو بیا ولې اختلاف کوي؟ نو د اختلاف وجه ذکر کوي بغیا د وجه د حسد نه بینهم په خپل مینځ کې دی. په دې باندې خپه دي چې نبوت د اخر زمانه د بنی اسرائیل نه بنی اسماعیل ته ولې منتقل شو او زمونږ دا مشری ولې ختمه شو اجاره داری ختمه شو. ځکه نبی کریم علیه السلام چې کله هجرت مدینه منورې ته وکړه د دغې نه مخکې د خلقو د یهودو علماو تبرخ و مسایلو کې مشورو کې او نور کارونو کې هغې ته به توجه کوله. چې کله نبی کریم علیه السلام راغی د هغې نه د خلقو رخ بالکل هټ شو او نبی کریم علیه السلام تر ټولو خلقو رخ راوړی دقه څیز هغې ووهل چې دا خو زمونږ هغه شکرانی او توجه هغه مشري او ټاټ باټ هر څه ختم شو. خپه پویدل چې دا حق پیغمبر دی خو د دغه حسد او د بنیتې د وجه نه تنه انکار وکاو کافر شو. الله فرمایي او من یکفر بآیات الله څوک چې انکار وکړي د آیاتونو د الله پاک نه لکه دغه يهود او نصارا وکا نو فإن الله پس بشک الله تعالی سریع الحساب ډیر زر حساب کوونکی دی. یعنی الله به حساب کتاب کوي د قیامت پر ورځ باندې. نو هغه با پڑھیل مختصر وقت کی کریں دا قیامت روز دخو پنزوس زرا کالا دا دنیا دا کلون پا حساب باندی سنگ چی دنیا کلون ہے چی دولت میاش چی وارا میاش چی کم دینو آغا دیر شای و کم دیر شوز وارا روز چی کم دینو آغا سلیلش گینٹی وارا گینٹا شپیتا منٹا وار منٹ شپیتا تکرنڈا پا دی حساب باندی دا قیامت روز پنزوس زرا کالا خو حساب کتاب پا پڑھیل مختصر وقت کی دا دنیا دا روز پا حساب باندی دا یو غرمی پا ٹیم کی تقریبا درې سلور زیات نه زیات پینځو غنټو کې به الله د ټول مخلوق سره آدم علیه السلام نه راواخلي تر قیامت پورې اخیری انسان د جان نه راواخلي تر قیامت پورې اخیری پیری د ټول سره به حساب کتاب په دغه سلو پینځه غنټې ټیم کې کیږي. نو دغه وجه الله فرمایي فإن الله پس بشک الله تعالی سریع الحساب ډیر زر حساب کوونکی دی. نو فإن حاجوکا بس کچری دی جګړه کوي تا سره پدین د الله تعالی کی چې دې ته د خپل دین غوړه کاری او دین اسلام ورته غوړه نخ کاری فقل نو بس تور توایا اسلم تو وجهیا ما خو تابعدار کړی ځان خپل دی لله الله تا ما ځان د الله تابعدار کړی زه په دین اسلام باندې هم تاسو کرا سره کیږي او کنه کیږي ومن او هغه څوک هر هغه چا ځان تابعدار کړی دی اتبعنی چې زما تابعداری اختیار کړی دی. نو پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم هر امتی مونږ او زمونږ نمک کې تیر شي او تر قیامت پورې راتلونکي چې دعوه د امتی والی کوي نو د هغه پیدا دعوه ده چې د بلان الله ته تابع کړي. لہذا چې د الله د حکم تابع سوک نه وي دې د امتی د ویلو مستحق نه دي. مشکه چې دې دان ته وایي خدا استحقاق یې نشتا. او سورۃ یوسف کیم اخرنے رکو کہ اللہ پاک فرمائی چتور تو آیا قل تو ور تو آیا ہذی سبیلی دا قران زما لار دا او تشریع زما سنت دی احادیث دی دا قران او سنت زما لار دا ادعو الی اللہ اللہ طرف تزرا بللکم علی بصیرت پر دلیل طرف اٹکل نیم لگیا خو پر دلیل زرا تا خبر ثابتوم چ دا اللہ حکم دے او دقت دی کی فائدہ دا نظر ابرلکم اللہ تا انا تور توایا چی انا زپ خپل امر ابرلکم محمد علیہ السلام
ومن او هر هغه کس به دی دین ترا بلل کی اتبعانی چې زما تابعداری اختیار کړی وي یعنی په ما ایمان راوړی وي د هر مؤمن به کار دای چې بل ته به د نیکۍ لار ښي په خپله هم د نیکۍ په لار ځي په خپله به هم ځان د ګناه نه بچ کوي او بل ته به هم د ګناه نه د پرېښودلو ترغیب ورکوي امر بالمعروف نهی عن المنکر دا به کوي نو دلته م الله فرمایي چې ته ورته ووایا اسلم تو وجهی لله ما تابعدار کړی خپل ځان الله د پاره دی ومن اتبعانی او هر هغه چا ځان تابعدار کړی د الله دی اتبعانی چې تابعداری یې زما کړی وي وقل اوایا ته للذین اوتو الکتاب هغه خلقو ته چې ورکړی شوی ورته کتاب د یهود او نسوارا والامیینا او ووایا هغې انپړو تم د عربو مشرکانو ته چې د هغوی لیک لوس نوز ده نو دی ټولو له دعوت ورکا او دعوت ووایا ااسلمتم آیا تاسو اسلام قبلوئ نو فان اسلموا بس کچری دی اسلام قبول کړ فقد اهتدوا نو دی په هدایت باندې شو حق ته ورسیدل وان تولوا او که اعراض یې وک مخې واړو چې نه قبلوم نو تا باندې هم د قضی مواری وا چې تی ورته صرف ور ورسه فإنما پس بے شک خبر ادا دا علی کتابانے کو البلاغ والرسول دا احکام زما دی او باقی پاتی خوی اللہ بینی نو واللہ بصیر بالعباد اللہ بینا دے پا خلو بندگانو باننے نو آغا با بیا بدلی ورکی چا او منلا اغیتا دا منلو بدلی چا او نمنلا اغیتا دا نمنلو بدلی سزاگانی آغا بورکی ان اللذین یکفرون بی آیات اللہ اس دا یهود و بعض خویون اللہ پاک ذکر کئی ان اللذین بشکا کسان یکفرون جیغی انکار کئی بی آیات اللہ دا آیاتون دا اللہ نا ویقتلون او وجنی النبیین پیغمبران لرا پیغمبران وجنی بغیر حق اجپا موچا نحقا بغیر دس گنانا ذکر پیغمبر نا خود سر گناہ کی گی نا پیغمبر وی آگا چاہتا چاہتا آگا نا گناہ نا کی گی نو دیو جنہ حدیث مبارک کرا دی کم سړی چې د پیغمبر د لاس نه قتل شه دام جهنمی دی او د کم سړی د لاس نه چې پیغمبر قتل شه دام جهنمی دی د پیغمبر قاتل چې پیغمبر یې وجلی دا قاتل هم جهنمی دی او د پیغمبر مقتول چې پیغمبر رالګېدلی یو سړی یې وجلی دغه مقتول هم جهنمی دی ځکه پیغمبر ناحقه نه څوک وجني نه ترې نه داسې کار کېږي چې دیرې د وجلو لایق جوړ شي لہذا انبیاء کرام چې چا وجلی دی او ټول جهنميان دي یا اوسم دا خپل مشرانو په کردار باندې خوشالي چې خېکړي ځپلن کې پیغمبري وجلی دا جهنميان دي دی که بالفعل نه دی کړی د پیغمبر قتل خو دی خوشالي د خپل پلرون نکیانو په قتل د انبیاء باندې کني ندی زمانی يهودو یا دا نبی اسلام زمانی يهودو پیغمبرانو وجلی فغیب دین پلان کې چې سکړي هغه خېکړي چې خېکړي دی مو سره جهنميان شو ويقتلونا او چې وجني الذين يأمرون بالقسط ا خلق له جهي حکم د انصاف کوي من الناس په خلقو کې کم خلق چې هغه د حق پرچار کوي او دا خلق څوک وجني د دې دا وجون کې دام جهنم یان دي لکه د نن سبا زمانه مجاهدین یا تبلیغیان یا طالبان دا مدرسو باندې چې حملې کې دا ټول جهنم یان دي لکه دې څه کې خدا حق پرچار کوي حق زکی او بیا به پرچار کوي او سوکی ورتخائی اغی بالفعل پرچار کئی نو چی سوک امر بالمعروف کئی انصاف باندے دا کیدل حکم کئی او بل سوکی را لگی وجنی دا وجن کی دا جہنمی دے نو فبشیر ہم بس زیر ورکتا دغی رون حملو والتا دغی یہود و نسواراوتا بعذاب علیم پا عذاب دردناک سرا چی دی وجنی اللہ والا خلق لرا دیو اللہ پاک دے سخ ادھر دی اولائک اللذین دا خلق دی حبیتت اعمالهم چیزائی شوی دی اعمال ددوی فی الدنیا والآخرت دی پا دنیا و پا آخرت کے وما لهم من ناصرین او نشت دی دی پاسوک امداد کون کی جبیابی دا اللہ دا عذاب نخلاص کی نو لکسن چی دا دی زمانی یهود چی دا غی خپل پلرون و نکیان و دا پیغمبران و پا عجل و بان خوشحال دی و جہنمیان دی دا غرنگی چه کم یهود او نسوارا دا درون حمله کوي په مسلمانانو کې څوک په دې خوشاله چې داخه کې دام جهنم یاندي وسره نن ترې مسلمان وای کنه ته کې دي دا کافر په فعل باندې خوشاله
لکه څنګه چې د خپل پرون نکیانو په فعل باندې خوشاله او جهنميان الله ای زمانہ به سو اخلاص نکی الم ترى آیاتان کتل الی الذین خلقوا اوتو چې ورکړی شی ورته دا نصیبا صحیحا من الکتاب د کتاب نه چې کوم علما او پیران دا یهود و نصارا دی یدعون الی کتاب الله رب للکی دا الله کتاب تا چې تورات باندې عمل وکړي په دغه خپل کتاب نوکه په تورات ته عمل وکړه په خپل او په قران باندې ایمان راوړل دا په تورات کې دا حکم دی چې د آخرت زمانه پیغمبر راشي تاسو په ایمان راوړل نو په دغه خپل کتاب خیر دی عمل وکړه او یاده چې په دې کتاب باندې قران باندې عمل وکړي دې باندې ایمان راوړل رب للکی الی کتاب الله کتاب د الله پاک تا لیحکم بینهم دا پارا دی چی دی فیصلو کی بینهم دا دی پمینس کی دا کتاب چی دی تسوی چی اق قصی دی کئی سمی تولا بیا اوڑی فریقن یوڑا لمنهم ددوینا وهم معرضون پتس حال کی چی دی مخ اڑون کی وی اعراس کی اس دا خلق چیزان تا نسبت دا اہلی کتاب کی دلو کئی و بیام دا قرآن نمخ اڑی دا ولی ذالک بانهم دا زکه چی دوی یقینا چی دوی قالو چی دی بوی لن تمسنا هرگز با ٹچ نکی مونگ لرا انار وور مونگ نسوزو مونگ جهنم تنزو ها کزونو الا ایاما معدوداتن مگر سور وزی دشمیر اگا با دی سور وزی یادو لی سلوی خورد وی زیاد نزیاد سلوی خورد لو مونگ جهنم تزو اول خو مونگ جهنم تنزو وکه بل فرض او تقدیر الله پاک زون ډیر غټ جرمونو ته وګوري او جهنم ته بوځاته سر به خپل الکه دام د کم دینه دا فارموله را استدا دا دغه ته هم پلرونو چې کم دینه دین نه کیانو سر به خپل د ښی عبادت کړو یوم د کم دینه او دبار د کم دینه ښی عبادت چې کم دینه نکړ کړو او هغه پس دا شی وی دی او توبه استدا او څه بل هغه د وایو جهنم ته نه دی یا زین دا هغه په عمل وځي دا سینا پویا نو الله فرمایي وغرهم او دوک کړي دي دوی لرا فی دینهم په خپل دین کې ما هغه خبري کانو یفترون چې دی دوی چې د ځان نه جوړ کړي دا خبره خو دې ځان نه جوړ کړي چې موږ جهنم ته نزول لا يدخل الجنه الا من کان هودن جنت تاسو کړی چې ته يهودي نه او نصارا به لا يدخل الجنه الا من کان نصارا چې نصرانی نه هغه جنت ته نشي تله الله دا خبره ځان نه جوړ کړي دا او د دغه پته باندې اوس نه دي هر ګناه کوي موږ جهنم ته نزو نو په دین کې د ځان نه خبره جوړ کړه او باغ خپل خبره باندې کلک اولاړ دي داغې د وجه نه ګناهونه کوي ولا یو غرهم او دوک کړي دي دی لره په دین هم په دین خپل کې ما هغه خبره کانو یفترون چې د ځان نه جوړول فکیف بسرنګ حال بوي اذا باغه وخت کې جمعناهم چې کله برا جمع کړی وي مونږ دیلره لیو من هغه وروځي تا لارې بفیه چې شک نشته دی پراتک داغه کې یعنی قیامت ورځ ووفیت او پورا باور کولی شي کل نفس هر یو نفس تا ما کسبت بدله داغه چې کوم عملیا کړی وي که خنو خا که بد نو بد وهم لا یظلمون او دوی سره به کمی زیاتی اونکړی شي چگنے نیکے دے والا کمی کریشی یا گناہون دے والا زیاد کریشی دا بنی قلن تو ایدا سے زمان سوال کوا او زمان لوی او عظمت بیانوا چی اللہم اے زمان اللہ اے زمان حق اللہ مالک الملک چی تے اختیار مند بادشاہ ہے یہ دزمک اسمان دے تمام بادشاہ ہو اختیارات ستا جا او تؤتی تو ورکه الملک دی بات چاہے لرا من آغا چاہتا تشا او چستا خوخشی ورکولی ورطا نو دخو دبت صدر تعلق نری کافر لے مرکی و مسلمان لے مرکی ظالم لے مرکی رحم کون کی لے مرکی دا انسانات دا اعمالو پا مناسبت سر اللہ پاک مشران مقرعی و غیلہ حکومت و بادشاہی ورکی ذکر یو حدیث کی را دی چی اعمالکم عمالکم ساسو خپل عملون استاسو عاملان کنی کان فی اسم خلق بدر بانی مشران کم او که دغسی اینو دغسی بیدا چی سنگا دا اللہ دی پا مرحمو کی و تنزع الملکا او اخلی تبات شاہی لرا من منداغ چانا تشا او چستاخ و خشی نو تینے واخلی دا چانے پا ہوا ہوا کی واخلی لکا زیا و لقن او چالے پا ہوا ہوا کی ورکی لکا مشرب پشانت
او سوک ډیره موده بادشاہ پاتې کې اخر کې ذلیل کې لکه د مشرف پشان دي او سوک په عزت باندې پاتې کې د بادشاہ نه پس ډیر الله پاک په عزت سره پاتې کړی او تعزو ام تعزت ورکه من تشاو چاته چې ستا خو خشي عزت ورکول او تذلو او تذلیل کې من هغه چاله تشاو چې ستا خو خشي چې دې ذلیل کې بيدک الخير ستا پلاس کې خیر دې اقا متشابه راغی ذکر لاس لاس نہ مراد دالات نے کم چیز مونگا دی یعنی ستا پا اختیار کی دی خیر او شر ور رسول چاہتا انکا بے شکتا اے اللہ علا کل شہن پارے و سیدوان قدیر ان قدرت لرن کی تولی جو لیلہ فی النہار تولی جو تو ورمنڈی اللیلہ شپی لیلہ فی النہار پروز کی شپا پروز کی ورمنڈی نو دروز اجزا او خوری نو شپا اگدشی اور وز لندشی وتولج النهار في الليل او تور داخل اير وزل رپشپكي وتخرج الحي من الميت او ترواسي جوندي لره دمړينا دمړينا جوندي پیدا کي خور امړه انسان ته نه جوندي پیدا کي او وتخرج الميت من الحي او ترواسي مړي لره من الحي د جوندينا نو دا حی او دا میت یو تفسیر داده لکه حدیث کی راضی مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت مثال دا هغه کس چې الله ذکر کوي دا دې مثال دا ژوند دي او دا هغه کس چې الله ذکر نه کوي دا دې مثال د مړي دي نو ته پیدا کې تخرج الحیا جواندی لره پیدا کې لکه ابراهیم علیه السلام من المیت د مړی نه لکه پلار آزر مشرکو مشرک په منځله د مړی دی ابراهیم علیه السلام ذاکر دی هغه جمدی یا نور داسې چې څومره وتخرج المیت او ته پیدا کې کنعان لره چې مړ دی من الحی د جواندی نوح علیه السلام نه پلار یې چې کوم دی ذاکر دی جمدی دی زوی ته نه کافر پیدا دی مړ دی او نور بشمیره مثالونه داسې وترزقو او ورکل کہتا من هغه چاته تشاو چې تاسو خوشي بغیر حساب ډیر زیات ته چې چاله ورکل کې په ورکل راشي به حساب کتاب ني داسې ورکل ولا وکي چې خلک په باندې حیراني لکه یو شاعر وي چې کم عاقل عاقل اعيت مذاهبه ډیر کړه ډیر خيار خلک د جون لارې په لنډې تنګي چې ستل اسواچم جدان له ډوډۍ قدرې پیدا کوم وجاهل جاهل تلقاه مرزوقا او ډیر کاته ډیر جاهل او ناپوه به تا وته دومره ورکړه کړي چې هغه څه چلې څنګه سنبال کوم هاذا الذي دا صحه تقسیم دی ترکل اوهام حائرتن چې د خلکو خیالونه حیران کړی دي وسير العالم النحرير زنديقا اون پدی سره وګرځي ډیر خپ پویا پویا خلک زنديقان چې په الله اعتراضات شروع کړي دیو ته دونه ورکو قابلیت چې دل ادا کړي بس دې سره کافی شي نو ته چې جاته ورکړه کې بیا به شان او به سیار کې او دا بیا په لیاقت او په قابلیت باندې نه د بس تاسو په ورکو باندې دا لا يتخذ المؤمنون الكافرين اولياء من دون المؤمنين اوس الله پاک مونږ ته ایمان والا ہوتا د کافرون ځان ران غاړل د دې ترغیب راکې لا یتخذ ندینیسی المؤمنون ایمان والا الکافرین کافرانو لرا اولیاء په دوستۍ باندې مؤمن به د کافر سره دوستی نه کوي ایمان والا په امریکا او په برتانیه باندې اعتماد نه کوي کوي کدا د ایمان خاوندان نشي کېدی همدا غته ولغی غوپی ورکی من دون المؤمنین ما سوا د ایمان والاونا د مؤمن دوستی به د مؤمن سره وی کافر سره به مؤمن دوستی نه کوي ومن يفعل ذلك او کچاو کدی کار لرا چې دی مسلمان ځان ته وی مؤمن ځان ته وی او د کافر لره دوستی لا فرق چستان غیر د ما د جون بیړه نه چریږي دا سی وی فلیس من الله دا مؤمن نه دی د الله طرف نه فیشه ان په اس سیز د ایمان کې اجر نن ته مؤمن وی کنه الا ان تتقوا ها کدا سی چې تاسو
یریگے منہم داغین تقاتن پا یری سرا دا سی یو دے کی یو مومن دے چاگہ دا کفارو پا منس کی اسی گی طول کلی دا کافران دے یو کس پا کی مومن دے طول محلہ دا کفارو دے یو کس پا کی مومن دے او دے اغی سرا اسی اغا علیک سلیک او جی جان دے دا پارکی چی دا اغی دا نقصان نا پیزان بچ کی نو بیا خیر دے او که مومنان و اکثریت یې او د مومنان وطنی یې او دی په خپل وطن کې یریږي د کافر نه هغه ته چې تاسو بس ته مونږ امن غواړو تاسو له دوستۍ لاس ترکو دا مومنان نه دي ويحذركم او یری تاسو له الله الله تعالی نه سعود خپل ځان نه زما یې خپل ځل کې واچوي چې د لزونه مضبوط کم او کافر تاسو له خپل راضي بیا و الى الله المصير او الله طرف تور ګرځي دلی تاسو قلت اور توایا ان تخفو ما فی صدورکم کچرے پٹ ساتے تاسو ما آغا خبری فی صدورکم چی پزرونو تاسو کی دی او تبدوہو یا اخکارا کوئے آغی لرا یعلم نپوئیگی ہو پاغیبانی اللہ اللہ تعالی تاسو آغا پٹی اخکارا خبری طوری اللہ تا معلومی دی کپٹ پپٹ اندا قوم خرف کرے چی خیر دی دارون حملے کوئے منگو تا سنوائیو اخکارا چی تاسو ما خیر چی بس من پدی خپوی نارا دی پدی اللہ پوئی دی دا منافقت اللہ پیجنی ویعلم او پیجنی اللہ تعالی ما فی السماوات و ما فی الارض تمام سیزونا چی پاس مانونو کی دی او کپمدکا کی دی واللہ علی کل شئین قدیر اللہ تعالی پاری و سیزوانی قدرت لرون کی دی نو اغل استاسو دا سزا چلم درزی سزا بدر کی دیلا خوخ و تلاشتی یوما کل بدا سزا در کی یوما پا غرض بانی تجیدو کل نفس چی اوب ممی هر نفس ما عملت کم چی دی نفس عمل کری وی من خیر دنی کینا محضرن اغبم حاضر وی ورتا خلاص بانی بوت عمل نعملو شی وما عملت او کم چی دی نفس عمل کری وی من سو انده گونا گسلاس بانی بوت عمل نعملو شی او اغبمو تب مخامق پڑا گی اخپل اینبا اغبوی نی تودو خدا چی چا تپا گسلاس عمل نعملو شی تودو نخوخ بگنی دغا نفس لو ان بینها کاش چوی پا ما بین دا دے نفس کی و بینہو او دا دے عمل نامے کی اما دم بعیدن سو دیر لر فاصلہ ما خوچی دا خپل عمل نامے دا سرعی دلی نوی نو بخوابی چی ما تا خدا ریزرز دا سرع نوی او ری دلی شوی دا بڑی رخل خپا بای سخ و یحذرکم او یری تاسو اللہ تعالی نفسو دا خپل زاننا واللہ رعوفن اللہ تعالی مشفق و محروبان دی بالعباد پا بندگان خپلو باندی اس اللہ پاک دا کامیاب راز او دا آغی لار خائی کسو کامیابی غواری تا محمد علیہ السلام اتباع دخپل کی دا آغا اقوال افعال سنت جمدی دی اقا سی دخپل زندگی جوڑا کی بس دا اللہ بخوخی قل تورتوایا ان کنتم کچریا تاسو تحبون اللہ چی تاسو محبت دا اللہ سرکوے او اللہ سر چی سوک محبت کئی نو اللہ مصر بیا محبت کئی نو کزان دا اللہ پاک دوستان جوڑوے چی ام دے دا سرد آغا محبت دی ام دے وسر استاس محبت دی نو فتبعونی زما تابداری اختیار کے نو یحببکم مین باو کی تاسو سر اللہ و اللہ تعالی کستاسو دا اللہ محبت خوخ وی زما تابداری اختیار کے چی اللہ تاسو سر محبت کی ویغفر لکم او بخن باو کی تاسو تا ذنوبکم دا گناہون استاسو واللہ اللہ تعالیٰ چی دے غفور مغفرت کون کی دے رحیم و رحم کون کی دے قل تو توایا اطیع اللہ و رسول تابداری کرے دا اللہ و دا اللہ دا رسول دا اللہ دا رسول تابداری علامت دا محبت دا اللہ پاک او دا غرنگی دا محبت دا رسول اللہ علیہ السلام او دوارا مطلوب دی نو فہن تولو بس کے چرے دی مخواراو دا قبول لتابدارینا فإن اللہ پس بیشک اللہ تعالی لا يحب الكافرین نخوخی کافران لرا چی دا اللہ رسول دا محبت نے مخوارا نو اللہ رسول پی سکی پتندر امن لگی دا غبیا کافر دی ان اللہ بیشک اللہ تعالی لا يحب الكافرین نخوخی کافران لرا ان اللہ صفا آدم و نوحا و آل ابراہیم و آل عمران ان الله اصطفى ادم ونوحا وآل ابراهيم وآل عمران على العالمين ده دي زينا شروشي نو دغا
دے رکو کی اور پسے رکو کی اوبل کی دوف دے نجران اگے واقعات اللہ پاک بنیاد دی. اول دا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام چکم اصل شان او حال دا فضیلت ہو اگا بیانی بیا چی اگی ورلس ثابت اول دا اغین نفی کئی چی عیسیٰ علیہ السلام دا دیر لوی و لڑی مرتبی سڑی ما پیدا کرو خونمی زوی دی نرا سر شریک دی دا اغی دا پارا اللہ پاک تاریخ انسانی اجمالا ذکر کی ان اللہ بشک اللہ تعالی استفا غرکڑے دے آدم آدم علیہ السلام لرا و نوحا او نوح علیہ السلام لرا و آل ابراہیم او آل ابراہیم لرا ابراہیم علیہ السلام اولاد لرا اللہ پاک غرکڑے دے او بیا پدغ آل ابراہیم کی اللہ پاک پیدا کرے بنی اسرائیل کی و آل عمران عمران اللہ پیدا کرو نو آل دا اللہ پاک غرکڑے دے علی العالمین پٹول مخلوقات و دخپل اخپل زمانی ذریتن دوی اولاد دی بعضها من بعض بعض دا بعض لکا آدم علیہ السلام دا طول پلار او دا رسو چکم ذکر شو نبی نوح علیہ السلام دا دیر طول پلار او دا آدم علیہ السلام بچی او بیا ابراہیم علیہ السلام دا دیر طول بنی اسرائیل پلار او دا اولاد دا غرنگی دا بنی اسماعیل پلار او دای اولاد والله اللہ تعالی سمیع علیم دیر زیاد اوریدن کی دے او دیر زیاد پویا دے اذ قالت امرأت عمران اس دا سے اوشو چی عمران چی او دا دا بیت المقدس امام او دیر نیک و پارسا تقوادار عالم او دی وفات شو پدا سے حال کی چی دا کور والے امید و حملو اگا زمانہ کی بدا سے وا چی دا بیت المقدس دا خدمت دا پارا بخلق و خپل بچی وقف کول چا بخوخ و غیب کول لاسی دا عمران خضا چی عمران وفات شو او امید یہ وو دا هاگی امید متعلق یه اللہ سر یه وعده زان لوکج یا اللہ دا بچی تا مال راک دی بما دا بیت المقدس دا خدمت دا پارا وقف کری اللہ پاک دا دی اغا وقف قبول کر خودی تا خلا پتا نوچی سو پیدا کی چی بچی وشو اغا جینے وشو نو دی اللہ پاک تا فریادو چی زمان رب ما خو منخ تکڑی وا خدا بیت المقدس خدمت دا پارا خو اوسا پورا چا جینے نا دا وقف کردے او نا دا جینے کو کار دے او خدا خدو کار ندے او تا تا پتا ہے چی اگا خوش و جینے اللہ پاک زکریہ علیہ السلام تا وحی رو لے گلا اگا زمانہ کیا پیغمبر ویدہ عمران کور والا تو آیا چی تاکم نظر کردے دے منخ تا دے کردے ما قبول کردے دا او دا مثال دا سی جنیا درکلا چی پلکونو سڑی با دیتا نرسی گی تا بدا سی دا لڑی و دا لوی مرتبی شخصیت وی دا مریم نو اللہ پاک تینا آغا قبول اکلا چی قبول شوا آغا لگا پخوت باندے پوی شوا نمور بیت المقدس تراوستا چی بیت المقدس تیرا وستا نو التی کی پی دا بیت المقدس دا متولیانو جگڑا شوا چاوی دا بزر ساتن بلوی دا بزر ساتن دا ما سری زکا دا دی پلار دا غی طولو دیر زیاد خواخو نو هر یو دا خپل سعادت و نیک بختی گرنل چی دا دی پر ورش و پالنا دا زو زکریا علیہ السلام چونکہ پیغمبرمو دویم آغا سر دا ڈگری وا چی دا زکریا علیہ السلام خزا چی وا اگر دی مریم ترور وا دا عمران خزا و دا زکریا علیہ السلام خزا دا خوین دیوی نوی ما سر ترور دا او نبی کریم السلام فرمائی چی الخالتو بمنزلت الام دا مور خور ترور چی کمائی
دا د پلار د مور په منځلې او د پلار رور تر چې کمیا د پلار په منځلې تر په منځله د پلار دی او د مور خور ترور دا په منځله د مور ده. لہذا د مون د دین مسلم داسې ده که یو ماشوم داسې پاتې شي د یو زنانه نه او داتې نه په ماشوموالي کې وفات شي او د ده د مور خور هم جمدی ده او د پلار خور هم جمدی ده او د دواړو پې جګړه شي یو وایي زه به یې ساتم بل وایي زه به یې ساتم چې کومی د مور خور د هغې له به یې ورکوي هغه به یې ساتي ځکه هغه په منځله د مور ده د پلار خور له به نه شي ورکولی ها که هغه نه یا هغه نه ساتي نو بیا به د پلار خور له ورکوي هغه په وروستو درجه کې دادی نه دغهرنګې که یو طرف ته د ماشوم تربیت ماما وایي چې زه به یې ساتم او بل طرف ته تره وایي چې زه به یې ساتم ترې حقدار دی دی په منځله د پلار دی او دی به ساتي ها دغه مسله خو په خپل ځای باندې اوس دلته کې اوښ ودا ته چاري وایي چې نه زه خپله دعوه نه پرېږدم نو دوی یو خبره باندې اتفاق هغه اتفاق یې په دې باندې وکړ چې هر یو کس به د اوسپنې قلم جوړ کړي او ټول به لړ شو خوا کې دریای اردنو هغې کې به دا خپل قلمونه ور وغورځو نو د اوسپنې خوی دای چې دا خو ډوبېږي بس چې د کوم کس قلم هغه د اوبو د سر د پاسه پاتې شه حق به د دې مریمې کفالت کوي دی ټولو قلمونه ور وویشتلو بوته ټولو هغه قلمونه ډوب شو د زکریا علیه الصلاة والسلام قلم په اوبو باندې پاتې شو او چې اوبه داسې به دي نو قلم په داسې روان شه اوبو له سر د پاسه زکریا علیه الصلاة والسلام خسنې وګټه او حضرت مریم ورته په کفالت باندې ور په حواله شو دا مریم با هغه کور ته بوتله راوستله او بیت المقدس کې به مسره وه وړه وه نو کله کله به دی چې ته بهر ته نو هغې پسې به یې ور تالک ته دلته کښېنه هغې په ذکر فکر باندې عادته کړې وه هغې په ذکر اسکار کول ناسته به وه زکریا علیه الصلاة والسلام به راغې چې و به یې کتل نو هغې ته میوجات به ورته پراته او داسې میوجات چې هغه په دغې علاقه کښې هم نه داسې میوجات چې به د دغې موسم هم نو لکه فرض کړه دې وخت کې جمی کې انګور نه وي انګور به ورته پراته اوړي کې مالټه نه وي مالټې به ورته پرتې وي دې وخت کې هندوانه نه وي هندوانې به ورته پرتې وي داسې بې موسمه او بې علاقې میوجات به ورته دا پراته وو زکریا علیه السلام ته تپوس وکړه مریم دا کوم ځای نه راځي بیا الله یې راله راولي نو ما ته خو نور پته نه شته الله طرف نه راځي نو زکریا علیه الصلاة والسلام په خپله باندې چې کوم وو نو د ده بچي نو نو ده چې د مریم دا کرامت ولیده نو الله پاک سره په خپله باندې لګیا شو چې یا الله مریم له بې موسمه میوې ورکوې نو ما له هم بې موسمه میوه راکړه بچۍ راله راکړه که نه او دا تاسو ته مخکې ما ویلو چې د بچي نه تعبیر د زړه په میوې سره شوی دی چې ماشوم د چا وفات شي نو الله پاک د هغې ملایکو نه تپوس کوي چې زما د بنده د زړه میوه تاسو رو شکوله د هغه څه کیفیت و نو د زړه میوه ورته ویلې ده نو یا الله چې دې له ته بې موسمه میوې ورکولې شي ته خو په هر شي باندې قدرت لري ما له هم بې موسمه میوه راکړي نو دا سوال پې باندې پیدا کېږي دا سوال زکریا علیه السلام مخکې ولې نه کوي نو مخکې دې ته توجه نه وه د دې په دې کرامت سره یې دې ته توجه جوړه شوه چې توجه یې جوړه شوه نو الله پاک مې سوال وکړ الله پاک یې هغه سوال قبول کړ ټیک زه له زوی درکوم او ورپسې سمدستي بل وخت کې چې کوم دی نو زیر راغی جبریل امین راغی الله پاک وایي زه له زوی درکوم نوم هم ولا ما منتخب کړی دی برا چې یحیا به یې نوم وي او دا مې داسې نوم دله منتخب کړی دی چې د دې نه مخکې په دې یحیا نوم باندې د آدم علیه السلام نه تر دې وخته پورې څوک نه وي تېر شوي نوې بچې سره ده نوې نوم نه دله درکوم زکریا علیه السلام ډېر خوشحاله شه نو وایي څه نه خفه ته خو راته د هغې وښیه چې کله به راکوي وایي بس چې بچې ته کله میلاویږي نو د هغې نه مخکې به تا ته وحي وشي درې ورځې به ته د خپل خلکو سره خبرې ترې بندې کړي وی خبر ټیک تا
اللہ پاک تے کلمہ مقرر ہوا جبرائیل امین راگے بے بس خبر ہے تیرے بندے کا او درے مرز بانے تعالی اللہ پاک زوی در کئی زکریا علیہ الصلوۃ والسلام خلق را جمع کرل چې ما باندې خبرو پابندی لگی گی بس تاسو خپل خپل کار خپل خپل ځای باندې کوي خپل منځونه او تاسو په خپل خپل وخت باندې کوي ګور سوکا خو دې خوانه شه او زه بس صرف ذکر فکر تن خلم او نور خبره ترې بچ کوم نه نو او که چته ډیر اهم د خبرې ضرورت راغنو اشاره باندې به خبره نه کوله نو الله پاک دلته کې د دې واقعاتو تذکرہ کوي الله فرمایي اذ قالت یا تعالی وقت لکل چی اوی امرأت عمران خزی دا عمران چی دا حضرت مریم موروا دا عیسیٰ علیہ السلام نیاوا نو دید آتی بی رب ایدما ربا انی بشک دا چی نظرتو لکا ما منخت کلستا دا پارا دا ما دا غی بچی فی بطنی چی پخیت زما کی دی او محررن دیبا آزاد کړي شوی وی زما د طرف نه د هر قسمه زما خدمت او بیګار نه د بیت المقدس د خدمت ته پاره نو فتقبل بس تقبل کی منی زمانه دا منقت زما انک بشک ته الله انت السمیع سریر ذات اوریدون کی العلیم او کوی نو فلما وضعتها کله چې د بچی د کېدو وخراغه او بچی وش هغه جینه وا فلما پسر کلا وضعت ها چی دی اوزی گولا اغیل را قالت نو دیوی رب ایدم عربا انی وضعتو ها انسا یقینن چی ما خو جینه اوزی گولا مالا پاک دو فتح چی جینه را خدا خپل عذر پیش کئی چی دی با اوز دا بیت المقدس تا وقف کی دو دا خدمت دا بس حالوی نو اللہ پاک ورطا وحی رو لی گلا واللہ اعلمو او الله تعالی مخپو یید به ما پاغه بچی باندې وضعت چې دیکم زیګولیو والله وحی له لګلا چې دا سدا ولیس الذکر کالانسا ولیس الذکر او ندی هاغه نارینه چې تا کم غوخته تا خو چې ما به نارینه بچی وځه به بیت المقدس توقف کوم اغه نو کالانسا پشان د دې زنانه چې دی له بزکم عزت ورکوم په دنیا کې او په آخرت کې وإني سميتها مريم وإني بشكل جم سميتها ما نوم ورکړې دې لره دې مريم مريم چې پاغه جبه کې د دې مراد عبادت گزاره د عابدې په معنا باندې وإني بشكل جم أعيذها زه پناه غواړم دې د پاره بیکار تا په ذات باندې اے الله وذریتها او د اولاد د دې د پاره پناه غواړم تا په ذات باندې مینه شیطان الرجیم د شیطان لعنتینا د شیطان وشتری شوی نه چې پکانو وشتری شوی نو فتقبلها نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ما من مولود الا والشیطان یمسو کم بچیم چې پیدا کی شیطان بچونګار لګی وخت د پیدایش کې نو هغه چغه کی او مریم او زوی عیسی علیه السلام د دې چونګار نه محفوظ دا دې دعا وا فتقبلها بس قبول که الله پاک دی مریم لرا ربها رب ددی فتقبلا بس قبول که ها دی مریم لرا ربها رب خپل بقبول حسن په قبلولو خیسته سره وانبتها او را زرغونه یې کړه دا نباتا حسنا په زرغونېدو خیسته سره ځکه زرغونه د بوټي چې کیږي نو هغه په ملاب د مذکر سره کیږي او دې سره د مذکر ملاب اون شو الله پاک دې له بچي ورک بغیر د ملاوېدلو د مذکر نه وکفلها او په کفالت کې ورک دې لره الله پاک زکریا زکریا علیه الصلاۃ والسلام تا څنګه چې مې تقیسه وکړه کله ما دخلا هر کله بم چې داخلي ده علیها د دې کمرې تا زکریا زکریا علیه السلام نو وجدا المحراب دغه عبادت خانه خپل ته چدايه پکې ځان سره ساتلی و نو وجدا مونده به عنده هغه سره رزقن خوراک چا ورته به موسم او به علاقه او به وخته می وجات راتل قالت قال زكريا عليه السلام ته یو دلته پوښتنه کوي یا مریم او اے مریم
انا لکی هادا انا دکم دینا لکی ستا پارا هادا دا رزق رازی دا خودمون دا عام میں وجاتو پشانتے ندی قالت ندیوی هو من عند اللہ دا جانب دا اللہ نرازی او بعد مفسرین حضرات فرمائی چی دا خوراک با جنتی خوراک ورطراتا والله اللہ تعالی ان اللہ بشک اللہ تعالی یرزقو ورک لکی منا چاہتا ہے شاو چی دا خو خشی بغیر حساب بی حسابا یعنی دیر زیاد او غورا هنالک پدغ زی کی پدغ وقت کی پدغ حال کی دعا زکریا سوال کو زکریا علیہ السلام ربہ د خپل ربنا سوال ادا قال وی رب یا ما رب هب لی راک ما تملذن ک د خپل خزانونا د خپل جنابنا ذریتن اولاد طیبتن پاک اولاد مبارک اولاد را ترا کی یا اللہ انک بشکت چی سمیع الدعاء تدیر ذات اوریدن کی د دعای تانا جس وقتو غفتو نکی مستی اولی نو فنادت بس آوازو کو حودتا الملائکتو ملائکو وہوا پتہ سے حال کی چیدی قائمون اولارو یسلی فی المحرابی چی منزکو پاک پلا عبادت خانا کی نو داغی عبادت دوران کی وطا اللہ پاک وحی دو لے گلا او اغا وحی دعوی چان اللہ یبشرو کا بشک اللہ تعالی زیر در کی تاتا بیحیا پیحیا سرا نمی ولا دا آغذین منتخب کرو لکا سوریہ مریم کی وئی چلم نجعل له من قبل سمیہ دا دا ہمنام من بل سوک ندے گردو لے دینا مخ کی دی بڑن بیچ دے با یحیائی دینا پس بیا خلق یحیا نمون بگ دی او دا یحیا با مصدقا تصدیق کون کیوی بکلمت من اللہ کلمی دا اللہ لرا چعیسی علیہ السلام دے اگر با ویبلار پیدا کی گی نو ستا دا زوی با دا اگر تصدیق کی چھ دے دا اللہ پیغمبر دے او دے رشتین دے و سیدن او دے با مشروی دا قوم و حصورن او دے با بن کری شوی وی دا وادنا دانا چھ گنے نامرد بای وادا بنی شکولی نہ دا اللہ پہ عبادت کی وہ دمر مصروفی چ دا سر بہ وعدت توجہ نہ جوڑی و نبی او دے بنبی من الصالحین او دنی کو کار نبی قال زکریا علیہ السلام فرمائل رب ادم ربا انا یکون سرنگی بوی لی زما پا غلامن بچی وقد بلغنی حال دا دے چرا را سیدل ما تدیل کے برو بڑا والے یو خزم بڑائے ما او وی دا وقت دا یو کم سل کالا یا سل پاس سل کالا عمرو ومرأتی او خز زما عاقرون شند دا یعنی بیمارے بین رات لی نو سنگ بکی گی نو دا سنگا دا سنو جگنی دا اللہ پا قدرت دا دا یقین نو کیفیتی معلومو چی آیا مونگ با دوار نو جوانان کی گن بیا برالتا بچی را کیاو کنا پا دیشتا حال کی بیرا کیا نو اللہ اور دے پا دشتا حال کی بیدل درکو قالا جبریل امین ورطوئی وحی و تراغلا چی کذالکا امدغ رنگی دا داتا چی سنگوے ٹک دا چی تا بودائی خدا دی چکنے شند دا خدا اللہ وی چیز دا لبیان درکو اللہ وی افعال و اللہ تعالی کئی مای شاو چی داغ خوا خشی سا قالا نو دوی رب دمارا با اجعل مقرر کلی زمانا پارا آیتا نخا چیز پوئیم چیرا اس بلگ وقت زما کور والا اللہ پاک بچی ورکی قال اللہ پاک ورتوی یعنی ملک ورتوی دا اللہ طرف نچی آیتو کا نخ دا قدرت دا اللہ استانا پارا اگر دادا اللہ تکلم الناس چی تبا خبر نیچی کولی دا خلقو سرا سلاست ایام دری روزی الا رمزن مگر پا اشارو سرا کم ضروری خبر نیچی آبا دا لاس پا اشارہ باننے کے او نور بتا خبر نیچی خبر بتا باننے پا بندیش دانه چې کنه خبرې به کولې نشوي د خبرو در باندې پابندي شي د الله حکم به بس خبرې مکو بس الله خو چې حکم وکړي پیغمبر خو دغه خلاف نه کوي واذكر ربک او یاد اور رب کلرا کثیرن ډیر ډیر نو جبه بند شي نو ځکه ذکر به کولې شي وسبح او پاکی بیان ود الله تعالی بالعشی والابکار بیگاو سبا عشی مسبقین نفس تیم ابکار سحر تیم
سبب ايگا دا الله عبادت کوا. اذ قالت الملائکه و اذ قالت الملائکه او یاد کاغه وخت دا کله چوی ملائکه یا مریم او مریم ان لا بشک الله تعالی استفا کی ورکلی ایت مریم بیا لو یشوا بالغ شو بیا ته الله پاک عیسی علیہ السلام دا ور کول اراده وکړه. نو جبرئیل امین راغی و سره ملګری وکړ مریم ته وی وی مریم ان لا بشک الله تعالی استفا کی ورکلی ایت تدې لوی عزت درکړې تدې ز کرامت خوند جوړ کړې او استاد تربیت یې د زکریا علی السلام په لاس باندې کړې دي تاته عزت درکړې و تو هر کی او پاک کړې ته الله تعالی د نکر افعال او اقوالنا واصطفا کی او غوړ کړې ته الله تعالی علانی سائل عالمین پر زنانو د ټول مخلوقات باندې د دغه زمانه چې ته پکې ما زمانه کی ځکه چې دا حضرت خدیجه او عائشه نو ورواله د مریم نشتا نو خپل زمانه په خذو باندې وروا. یا مریم اے مریم او قنوتی عاجزی کول رب کې خپل رب ته تابعداری د الله کوه اوګدو اوګدو منځونه کوه وسجدی او سجدی کوه الله پاک ته ورکعی مع الراکعین او رکو کوا در رکو کون کو سرا یعنی ستا منز دے دا جمع سری دکی چستاو سی دل پا بیت المقدس کی شوی ذالکا دا چی بیان کم اوش من انباء الغیب دا دا واقعاتو دا غیب ندی نوحی ہی منگے وحی کو تاتا اے محمد نوحی ہی منگ دا دی وحی کو دا دی قرآن الیکا تاتا اے محمد علیہ السلام کنی نو تا ته خبر وسو پتاو تو هغه زمانہ کې وینا و ما كنت او نو ویت لدهند داغ خلق سره چې زکریا علی السلام سره د مریم په کفالت جګړه کوله هغه وخت ته وینا اذ با وقی القونا چې ور غردو لغي اقلامهم قلمون خپل دریا اردن ته د دې لپاره چې پته ولګي چې د چا قلم کامیابی ايهم چې کوم یو کسب یکفلو کفالت کوي مریم ا د مریم و ما كنت لدهم او نوې ته د دوی سره اس پاغه وقې اختصمون چې کړه دی جګړه کوله اذ قالت الملائکه یاد کاغه وقې لکه چې وی ملائکو چې یا مریم اے مریم ان الله بشک الله تعالی چې دی یبشرو کی زیر درکې تا ته به کلمتن پيو کلمې خپل سره منه د خپل طرف نه چې هغه د عیسی علیه السلام د پیدایش کلمو اسمه چنم داغبا المسیح مسیحوی عیسی ابن مریم او عیسی ابن مریم بی عیسی ابن مریم یا نمو او مسیح یا صفت او مسیح ورطا ولی وی نو مسیح یاد سیاحت ندی نو دا عیسی علیہ السلام خپل کور نو بس مسلسل بپگر دی دو دعوت کار رہے او جبریل امین و سرا ملګری ګرځیدو او یا مسیح د مسح نه دی چرته وتا چا مریض راوسته برګی مرض والا دو په لاس راخ او دم به پیواچو الله پاک با دا سرمنیه کامانه هواره پیدایشون وتا الله دا چارا واسته دوله په سترګو باندې لاس راخ او دم به پیواچو الله پاک پټیک دغه وجنه ورتا مسیح وای مریضانو باندې به لاس راخ او عیسی خپل نوم او زوی د مریم دغه پلار خو یونه چې پلار په نوم باندې شي وجیهن او دیبه مخاوریز وی قابل قدر به محترم به په دنیا په دنیا کې چې د تومان بوت ور کړی او خلق باندې تابعداری کی ول اخرت او په اخرت کې د تومان لوې درجه ور کړی ومن المقربين او وی بدی د خلقنا چې ذکر شي الله ته پتا به دار سره ويكلم الناس في المهدي او دی خبري کوي د خلق سره په المهدي په زمانه د زنګو کې یعنی پاغه عمر کې بدی خبري کوي چې هغه کلام شوم په زنګو کې او خبري نشي کولی نو دا خود د ځان لیو کمال شي لیکن مر پسې دا وای وکهلن او دی با خبری کئی پا زمانی دا کهولت کی نجون مختلف ستیجو ندی
یو طفولت دے طفل چی دیر معشوم داغن پس بیا صباوت چی صبی او داغن پس بیا شباب شی مراهق شی مراهق چی بالغ شوی لانی او دا صباوت دا دغه نوزی عمر نوزی او بیا بلوغت شی چی دے بالغ شی بیا شباب شی چی دے نوجوان شی نوجوانه نفس پی بیا زمانه د کهولت راضی چې پختو که تخلق نیمزالی تو بی بیا نیمزالی عمر تا ارسی او بیا شیخوخت راشی بوداوالی راشی نو بوداوالی اخیری سٹیج دی بیا اس عیسی علیہ السلام پا حق کی چی اللہ وی چی تبا خبری که دا خلق و سا پدس حال کی چی وکهلن تبا نیمزالی نو پا نیمزالی تو که خود طول خلق خبری گئی نو دی که کمال دا دستش خبر بانی پوئی گئی لکه دا غا دا ماشوموالی پا وقتی چی خبری کئی دا خو عام ماشومان نکوین دا دا کمال شا خود دا نیمزالی تو پا وقتی خود طول خلق پا نیمزالی عمر که خبری کئی دا کمال پا کسی شا نو دا غی جواب داده چی دی پا شباب که اسمان تا خطلی دی دا کهولت زمانه دا پزمکه نده تیره کرده نو دا دا واپس راتلو تا پا که اشاره دا تا با پزمکه را کزیگی و دا کهولت زمانه تا با رسیگی و آغا وقتی بخلکو سر خبری که نو دا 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 واپس دا راتلو آغا خبره دا زکر دا دا کهولت زمانه پزمکه لا نده تیره کرده کهولت زمانه چی آغا دا دا غنه پس شروع کی گی دا 34-35 نا او بیا دا بوداوالی آغا چکنه نو آرستو شروع کی نو دې د کهولت د زمانه نه مخکې بره ختلې دي نو دلته د کهولت په زمانه کې خبرې نه دي کړې چاته نو کای با مطلب دا چې هلته کې جندې دې واپس برا کوزیږي دا خبرې به کوي نو پدې کې د عیسایانو پدې عقیده باندې رد شې چې هغه پانسی شوی دی او مړ شوی دی الله او یوما قتلوه و ما صلبوه نه وجل دې نه پانسی کړې بلکې شبه لهم دی باندې ګډوډواله راغلي دا غي متعال تکي تفصيلي واقع ذکر کوم انشاء الله و يكلم الناس دی خبر کې خلق سره په المهدي په زمانه د زنګو کې وکهلن او په زمانه د کهولت او د نیم ځالي توپ کې ومن الصالحين او وي بدی د نیکو کارونه نو چې دا صفات یو ته ذکر کوي الله د لزوی درکې نو په حضرت مریم باندې ساډو به راغی چې دا برا څنګه کیږي اوس برا باندې خلق الزامونه لګي چوئی تا خونه نکاح کړی دا ونه چې کوم دین نه تا بچی دا کوم دین نه نو د خپل عزت و سره غم شه قالت نو دی وی رب یا ما رب ان یکون لی سرنګ په ویده ما نه پاره ولد نو اولاد ولم یمسسنی بشر حال دا دی چې نه دی لګیدلې ما سره بشرون کم نارینا نه په نکاح سره نه په زنا سره لکه څنګه چې مریم کې وای چې لم یمسسنی بشرون ما سره کم نارینه په نکاح سره نه دی لګیدلې ولم اكو بغیا او نه زیناکارې ما نو ما سره د نارینه مل اپنه شي نو الله مالو بچی څنګه راکېته قال الله پاک ورته وی ان جبريل راغی دا الله خبره وته وکړه کذالیکی اوم د غرنګې د داتې چې څنګه وې چې تا سره نارینه هونه نه ملاو شوی خو بس الله وی دوله بچی ورکوم دا الله پاک یو سبب جوړ کړی دی او ما ورای اسباب کرونه چې الله کې دې شي کې یو پکې دام الله یخلق الله پیدا کوي ما یشا هغه چې دا هو خشي او اذا قضا امرا کله چې هغه فیصله وکړي د یو کار چې دا کار کوم هغه یو علم لټنی فین نما پس به خبر را ده یقول هو اید د کار متعلق یقول هو له د کار تک کون موجود شه فیکون بس هغه موجود شي بیا پکې لم لټنی او مفسرین حضرات فرمائی چې د دې کون د لفظم نه وای اراده چې د کونو کې اکار بیا موجود شي او يعلمه او تعلیم به ورکړي د ته الله تعالی الکتاب د کتاب د ته پیدایشی تورات هم یادو او انجیل هم خپل کتاب والحکمت او بیا تعلیم به ورکړي الله پاک د حکمت یعنی د حلال حرام دغرنګ خط کتابت وغیرہ والتورات والانجيل او یاد بيدت التورات والانجيل ورسولا دیو پیغمبر ویلا بنی اسرائیل بنی اسرائیل تا
او بنی اسرائیل تو بیا داتی وئی انی چی بیشک از جیم قد جئتکم یقینن چی ماراولی تاسو تا دی بی آیت نخد قدرت من ربکم نا طرف طرف تاسو نا دما پخپل نبوت تاسو تما دا اللہ طرف نا نخی نخانی رولی دی زیر تویم چی دادا کارون بزکوم نمبر ایک دا انی بیشک از جیم اخلق لکم زجوروم تاسو تا منت پینی دا خطینا که حیعت تویر پشان دا شکل دا مارغو نخاپرک شکل بی دا خطینا جوڑک فانفق فيه زغل پوکی ورکم فيكون طيرا اغب مارغشی یعنی الوتون کی بشی باذن الله په حکم د الله باندې نو به کړه ځه په رښتیا کې به جوړ کو پوکی به ورکا او پر شي جوابل وال به وته او سمین بل لړ خلق نظر نه پناش بیا ولا پری وته و اوبرئ الاکمها او زه صحت ورکم الاکمها اکمحتا پیدایشی لونتا والابرص او برگی مرض والتا چدی علاج نه پخوا ونی اوستی و اوحی او زجوندیکم الموتا مړو لرا خو غدا ټول کاونه چې دکم نخپل ځان نه نکم به اذن الله په حکم دا الله باندې کوم و انبئکم بلدا چې خبروم تاسو لرا بما هغه سبانه تاکولونه چې تاسو یې اخره وما او په هغه سبانه تدخرونا چې تاسو یې کیک دې سٹور کې پی بو یوت کوم په کورونو خپلو کې ندام وتا الله پاک معجزه ور کړی وا چې کور بچا خوراکو کرو بوت د بوت او قتل دا قتل نو وتا اندازه هم پلان کې سید دی خو او پلان کې دې بل وخت لکی خو او ورشا قتل وا نو دا د معجزاتو کې معجزه وا ان فی ذلک یقینا جبدی کی لآیت لکم نخذ قدرت د اللہ تاسو د پاره ان کنتم مؤمنین کچریا تاسو د ایمان خوندان کزما خبر منه ایمان په الله باندې وی او ما پیغمبر منه نزه ته دغه دغه کوم دا ټول د الله طرف نه ما ترا کړی شی وی ومصدقا او د تصدیق کون کی ام لما د پاره د کتاب بین ایدیه چمخ کی زمانه تیر شی وی دی د احکام او کتاب من التورات دی چې تورات شریف دی ولأحل لكم او زردی د پار را لګلی شویم لأحل چې دا جائز کوم لکم تاسو ته بعض الذی بعض هغه سیدونه حرم علیکم چې هغه حرام کړی شوی تاسو باندې دي چې دا هغه حرام شوی سیدونه بحث په سوره انعام کې روان دي چې دی انتهایی سخت مزاج او سخت طبیعت او اړق قوم یهود نو الله پاک په بعض خو سیدونه حرام کړو د عیسی علیه السلام په خلی باندې الله پاک بیا هغه جایز کړ وجئتکم او رولی به میوی تاسو ته بآیت نخ من ربکم نه طرف طرف تاسو نه نو فتقوا الله او یریږی د الله پاک نه ما دروغجن مګڼی و اطیعونی او تابعداری زما وکې چې زه تاسو هم حق کړی ان الله بشک الله تعالی ربی و ربکم رب زمام دی او رب تاسوم دی نفعبدوه تاسو عبادت د دغه الله کوي هاذا صراط مستقيم دا لار نیغه او برابر ده په دې لارو چلیږي نو دا نیغه او برابر لار ده فلما احس عيسى منهم الكفر فلما پسر کړه احس عيسى چې محسوس کړي عيسى عليه السلام منهم د دین الکفر کفر لره چې د وجر کوشش وکاو قال نو دوی من انصاری الى الله سوق به امداد کوون کی شي زما د الله لپاره ان زما امداد بسوکو کی نو قال الحواریون او ی حواریین چې دا دوبیانو دا خپل په غاړه باندې ناس خره کو جامعه ویندلی دی را پاسې وی صاحب مونږ ته سرمندري کیګو نحنو انصار الله مونږه امدادګر د الله یو یعنی د الله د پارستا امدادګر یو آمنا بالله مونږ ایمان اورل په الله باندې او شهادت ته گواشه ای عیسی علیه السلام به انا مسلمون چې یقینا مونږ تابعدار د الله یو ربنا ادمو مونږ ربا آمن نامون ایمان نوڑل لے بما پاس بانی انزل تا ایلینا انزل تا چتا نازل کردی و تبانا امون تابداری اختار کردی دا الرسول دا دی پیغمبر عیسیٰ علیہ السلام نو فاکتبنا مع الشاہدین بس اولی کتمونگا دا گواہی کون کو سرا مونگ پا دی خبر باننی گواہی کون چی مونگا ایمان نوڑل تم دا گواہی کون کو سرا اولی کا ومکرو ومکر اللہ دے بنی اسرائیلو سازش کو د وجلو د عیسی علیه السلام و مکر الله او تدبیر کو الله تعالی د بچاو د عیسی علیه السلام او الله چې کوم تدبیر کوي
اغی کی اثر ہوئی. واللہ خیر الماکرین, اللہ تعالی بہتر تدبیر کو ان کے دے. صلی اللہ تبارک و تعالی.